افغان صنعت چې په 133 سکتورونو کې په ځان بسیا شوی او له دغه سکتورونو څخه د اوسپنې ویلې کېدو او تولید سکتور دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي افغانستان اوس د اوسپنې تولید په برخه کې په ځان بسیا شوی او دې ته اړتیا نشته چې نور له سیمې او نړۍ څخه افغانستان ته اوسپنیز توکي راوارد شي. په سکتور ذوب آهن افغانستان با سرمایه گذاری بیش از 200 میلیون دلار در 43 فابریکه اکنون به خودکفایی رسیده است. این فابریکه های تولیدی که مواد خام مورد ضرورتشان را از خارج کشور تأمین میکنند، در بخش های تولید سیخ گل، هنگلارن، گادر و سیایرن فعالیت دارند. مسئولین سکتور اقتصادی امارت اسلامی افغانستان در تلاش است تا با استخراج معادن، مواد خام فابریکه های ذوب آهن را در داخل کشور تأمین نمایند. د پلچرخی په صنعتي پارک کې د اوسپنې تولید د یو شمېر کارخونو مسؤلین وایي د اوسپنیزو توکو تولید په برخه کې د کورني بازار اړتیاوې پوره کړي او په نږدې راتلونکي کې به ترکمنستان هیواد ته د ګول سیخ صادرات پیل کړي. صادرات خو موږ یو څو موده مخکې ترکمنستان ته یو سفر درلوسه چې وزیر صاحب هم راسره پوه سوې او ډېر نور کسان هم و. نو موږ تقریبا 1,500 تنه سیخ ګول له ترکمنستان سره خبرې روانې دي چې یو څه نهایي سوي هم دي. انشاءالله په دې لنډ مدت کې به پوه سو موږ ترکمنستان ته صادرات هم شروع کړو. له خیره انشاءالله موږ کوی سو د دې تر څنګ پروسې خپل داخلي ستونزې حل کړو، داخلي خپل هیوادوالو ته دا سیخ ګول ورسو، د دې تر څنګ پورې خپل همسایه هیوادونو ته چې هغه پاکستان، تاجکستان او ایران دوته ده، تر هغو پورې هم یعنې موږ کولی شو چې موږ خپله سیخ ګول ورسو، تر څو چې موږ مثلا زیات سفرونه کړي همسایه هیوادو ته، له هغو نه په مراتبو بهتر زموږ سیخ ګول ده، یعنې هلته موږ کوی سو چې خپل سیخ خارج ته موارد کړو. په ورته وخت کې د افغانستان د اوسپنې ویلې کېدو ټولنه وایي د اسلامي امارت په بې واکمنېدو سره د اوسپنې سکتور ته زیاتې اسانتیاوې برابرې شوي او په لویو پروژو کې له کورنیو تولیداتو ګټه اخیستل زیات شوي دي. د اوسپنو قاچاق بهر ته بند سو او په مکمله توګه د اوسپنې ویلې کولو فابریکاتو لخوا دغه کومه اوسپنه چې په بولدک کې ذخیره سوی وه چې بهر ته باید صدر سي، د اوسپنې ویلې کولو فابریکاتو لخوا څخه په لوړه بیه د بازار د نرخ څخه واخیستل سو او پرې نښودل سو چې بهر ته لاړ سي. د اسلامي امارت په همغږي اسلامي امارت لخوا څخه یو اعلامیه نشر سو چې د دولتي پروژو کې د اوسپنو ویلې کولو فابریکاتو تولیدات څخه باید ګټه واخیستل سي، چې په نیکه مرغه قوشتېپې په کانال کې، د سالنګ په پروژه کې او داسې نورو غټو پروژو کې د داخلي تولیدات څخه ګټه اخیستل کیږي. بل لور ته د اوسپنې ویلې کېدو کارخونې هم مني چې د اسلامي امارت په راتګ سره په دغه سکتور کې د قاچاق مخه نیول شوې او صنعتي پارکونو ته د برېښنا کچه لوړه شوې ده. زمونږ سکتور ته خو هغه ښه به هم وایو چې امارات اسلامي مونږ سره څه کومه ښېګڼه کړې ده، یو خو یې دا کړې دي چې قاچاق د زړې د اوسپنې بند کړی ده، اوسپنه نه قاچاق کېږي. او نظر تیر وخت ته بیا به هم پوسې یادونه وکړو چې برق نسبتا یو څه ښه سوی. د افغانستان د اوسپنې ویلې کېدو ټولنې د معلوماتو له مخې اوس مهال د ټول هیواد په کچه 43 د اوسپنې تولید کارخونې فعالیت کوي چې نږدې 500 زره کسان پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول په کار کولو بوخت دي.